ډیره بیځایه هم نه دي. تر ښاغلي طارق یې له نظره نویزي د نړۍ ویره لري چې په اسلامپالي وخته ورسېږي، د بشري حقونو، ولسواکۍ او د ښځو حقونو په څېر ارزښتونه له خطر سره مخامخ کېدای شي. په افغانستان کې په سیاسي سټیج کې د طالبانو راتګ او جنایتیان د تعلیم څخه محرومول د اسلام نه لا زیاتې ویرې ته لبند واحد ده. نو له بېڅه سوال په منځني ختیځ کې همیشه چاپي ټکان ده د سانپالو ډلو د حلې ولې ولو دا چې دغه راتګ د انتخاباتو له لارې وي یا تاسو دوه کال طالبان د خپل دریځ نه شاتګ نه کوي، دا چې موږ حکم کولی شو چې د انډیوالو د دغه د ګرانۍ او اندېښنه په زیاتې اندازې پورې په واقعیت لویو باندې ولاړ دی او دا ویره شته چې